خان مرګي چاودنه د پیښې اف آی آر درج کړی شوی دی. پولیس وایي چې 2 شکمن کسان نیول شوي دي او مزید تحقیقات روان دي. د خودکش حملاور او 2 سہولتکارو خاکې هم تیار کړی شوي دي. بلخوا وزیر داخله شیخ رشید دعوه کړې ده چې پیښه کې د ککړ ملزمانو پیژنګلو شوې ده. ککړ ترهګر به ډېر ژر د قانون منګلو ته راوستلی شي. شیخ رشید په وخت کاروایي کولو باندې د خیبر پښتونخوا پولیس او تحقیقاتي ادارو ستاینه کړې. بلخوا بیرسټر سیف ویلي دي چې د جوماتونو سکیورټي سیوا کولو فیصله شوې ده. گورنر خیبر پختونخوا شاہ فرمان، وزیر اعلیٰ محمود خان اور کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کوہاٹی گیٹ کی واقع د امام بارگاہ دورہ کړی ده. د کوچه رسالدار پیښه باندې د اهل تشیع مشرانو سره غمرازي او همدردي کړې ده. شاہ فرمان ویلي دي چې د دشمن ناوړې هڅه به ناکامه کولی شي. محمود خان وایي چې ککړ ترهګر به په هر صورت کې آخري انجام ته رسولی شي. فیض حمید وویل سکیورټي فورسز حکومت او ولس تعاون سره به د ترهګرو ته ماتې ورکولی شي. مونږ ته معلومه ده چې ترهګر د کومې خوا راغلي. ټول معلومات موجود دي. د پوره طاقت سره به د ترهګرو خلاف کاروایی کولی شي. د وزیر اعظم عمران خان بیان. وزیر اعظم ویلي دي چې امام بارگاہ باندې د ترهګرۍ بزدلانه حملې وروستو د کاروایانو نگراني په خپله کومه. دې لړ کې کاونټر ټیرریزم ډپارټمنټ او نورو ایجنسو سره هم په رابطه کې یم. د پی ډی ایم مشر مولانا فضل الرحمان او قائد نون لیگ نواز شریف ترمنځ ټلیفونیک رابطه شوې ده. دواړو مشرانو د وزیر اعظم په ضد تحریک عدم اعتماد په معامله خبرې اترې کړې دي. مولانا فضل الرحمان نواز شریف د اپوزیشن پیشقدمۍ نه خبر کړی دی. دواړو مشرانو په نمبر ګیم باندې هم د اطمینان څرګندونه کړې ده. پیپلز پارٹی د نااهله سلیکٹڈ غربت، بیروزگاری او کرپشن خلاف لانگ مارچ کوي. نالایق وزیر اعظم به په هر حال کې کور ته لیږلی شي. د بلاول بھٹو زرداری لانگ مارچ ګډونوالو ته وینا. بلاول ویلي دي چې د ګرانۍ له وجې غریب د تبدیلي سرکار په سونامي کې ډوب کړی دی. د زمیندارانو استحصال روان دی. ثبوته حقوق نه ملاویږي. هره اداره تباه کړې شوې ده. د ملک چلولو لپاره د پوهه قیادت ضرورت دی، د یو لوبغاړي نه. د وزیر اعظم په ضد تحریک عدم اعتماد معامله. د پیپلز پارټي سینئر رهنما خورشید شاه په مهم میشن اسلام آباد ته راغلی دی. خبریالانو سره خبرو دوران خورشید شاه وویل چې د اکوزیشن او عدم اعتماد حوالې سره اسلام آباد کې مهم ملاقاتونه دي. د تحریک عدم اعتماد نه وړاندې به د اسمبلۍ اجلاس لپاره ریکوزیشن جمع کولی شي. خورشید شاه مطابق موږ د حکومت خلاف نه یو، صرف نااهله وزیر اعظم کور ته لیږل غواړو. حکومتي ایم این ایز هم د اپوزیشن په حق کې خپله فیصله کړې ده. تحریک عدم اعتماد د اپوزیشن هغه بچی دی کوم چې ته په کوڅه کې رخ شوی دی. وفاقي وزیر اطلاعات فواد چودھری پریس کانفرنس. فواد چودھری ویلي دي چې د تحریک عدم اعتماد راوړو لپاره 48 غنټې ښودلی شوې وې، ولې 72 غنټو باوجود پیش نه کړی شو. اپوزیشن ته دا هم وایي چې راتلونکي 40 غنټو کې تحریک راوړي. فواد چودھری وویل چې د پاکستان د مغربي بلاک او امریکې سره غوره اړیکې لري. وزیر اعظم به ډېر ژر د یورپ دوره هم کوي. وزیر دفاع پرویز خټک وایي چې اپوزیشن زموږ 10 کسان د ځان سره ملاوي نو ما ورنه 15 کسانو سره خبره کړې ده. که اپوزیشن د عدم اعتماد تحریک راوړي هم نو دغه 15 کسان به تغیر پي. وایي چې د عمران خان حکومت ختمول د زرداري او نواز شریف د وس خبره نه ده. یو د الله تعالی د ذات نه علاوه نور څوک هم د عمران خان حکومت نشي ختمولی. د اپوزیشن چې څومره زړه غواړي جلسې، جلوسونه او لانګ مارچ د وکړي، خو د شرمندګۍ نه علاوه به ورته هیڅ نه ملاویږي. د پاکستان تحریک انصاف سندھ حقوق مارچ هم جاری دی. ټنڈو جام کې مارچ شرکاو ته خطاب کې شاہ محمود قریشی ویلي دي چې سندھ به ضرور بدلیږي. راتلونکي عام انتخاباتو کې به سندھ کې د تحریک انصاف حکومت جوړیږي. شاہ محمود قریشی مطابق د گو نماز گو رست به وس گو زرداری گو نعرې وهلی کیږي. د پاکستان تحریک انصاف یو بل وکټ وغورځېدو. ندیم افضل چند دوباره پیپلز پارټۍ کې د شمولیت فیصله کړې ده. سرچینې وایي چې بلاول بھٹو زرداری به سبا نه لاهور کې د ندیم افضل چند کور ته ورځي او په دې موقع به افضل چند په باقاعده توګه پیپلز پارټۍ کې د شمولیت اعلان کوي. ندیم افضل چند په کال 2018 کې پیپلز پارټۍ پرېښودې وه او پی ټي آی کې شامل شوی و.
FATF پاکستان دے جون میاشت پورے گرے لسٹ کے ساتھ فیصلہ کردہ FATF لخوا جاری شوی اعلامیے مطابق پاکستان پا اوشت کے پشپگشت شرطونا پورا کردی پاکستان دے طرح کرے معاملت کون کو مخنبی کے خپل ہدف ترلاسہ کردے FATF مطابق پاکستان لبا منی لانڈرنگ متعلق تحقیقات اور پروسیکیوشن باندے عمل درآمد یقینی جوڑا ولوی کی کورونا وائرس کیسوں کی کمی ریکارڈ شوی دے NCOC مطابق 13 روز دوران دے کورونا اور سواش پگ نوی تازہ کیسوں رپورٹ شوی دی اور مزید لس مریضان پا حق رسیدل دی کورونا مثبت کیسوں شرح 2.0% ریکارڈ شوی دا دہمان ملک کے دے ایکٹیو کیسوں شمیرہ 28,000 سے وعدہ کل جمعے کی نماز میں جو پشاور کی جامع مسجد میں خونی واقعہ ہوا جس میں 57 افراد شہید ہوئے اور 100 سے زیادہ افراد زخمی ہوئے ان کے تینوں ملزموں تک KPK کی پولیس اور تحقیقاتی ادارے جو ہے ان کی شناخت ہو چکی ہے اور ان کی تہہ تک پہنچ چکے ہیں اور اس سلسلے میں KPK پولیس اور تحقیقاتی اور تفتیشی اداروں نے بڑا زبردست کام کیا ہے آئندہ ایک دو روز میں ان ملزموں تک پولیس پہنچ جائے گی لیکن ان کی ٹوٹلی آئیڈینٹیفیکیشن ہو چکی ہے۔ دوسری جو بات پوچھی جا رہی ہے منسٹری آف انٹیریئر میں نواز شریف کی طرف سے پاسپورٹ کی کوئی درخواست نہیں آئی اور تیسری اہم بات جو میں کہنا چاہتا ہوں کہ عدم اعتماد کا بڑا شور مچایا جا رہا ہے اجلاس کی ریکوزیشن کی درخواست بھی ابھی موصول نہیں ہوئی اجلاس کی ریکوزیشن کی درخواست کے موصول ہونے کے 14 دن کے اندر سپیکر نے اجلاس بلانا ہوتا ہے اجلاس کی ریکوزیشن اور عدم اعتماد کی تحریک دو مختلف چیزیں ہیں دونوں اکٹھی نہیں ہیں اور اگر عدم اعتماد کی تحریک پہ بھی 3 دن 2 دن سپیکر صاحب کے پاس ہوتے ہیں پھر 7 دن اس پہ تقریریں اور اس کے بعد ووٹنگ ہوتی ہے اپوزیشن جو ہے عوام میں غلط فہمیاں پیدا نہ کرے ملک سیلابوں یا زلزلوں یا بیماریوں سے تباہ برباد نہیں ہوتے ملک افواہوں سے اور جو ملک کے اندر جو تخریب اور انتشار کی باتیں کی جاتی ہیں ان سے ملکوں کو نقصان پہنچتا ہے ابھی دلی دورست اور یہ کم و بیش 1 مہینے کا پروسیجر ہے 1 مہینہ نہ صحیح تو 24-26 دن تو کہیں نہیں گئے اور انشاءاللہ تعالی عمران خان 5 سال پورے کریں گے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے ہم بے شک یہ جو مرضی تحریک لے آئے پہلے بھی ان کو اسمبلی میں شکست ہوئی ہے اب بھی شکست ہوگی اور پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھنے کی طرف جا رہا ہے بدنصیبی ہے کہ بعض لوگ جو ہے وہ انتشار اور خلفشار کو ہوا دے کے اس ترقی کی راستے میں رکا